الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا صدق الله العظيم أما بعد الحمد لله منشئ الخلق من عدمي ثم الصلاة على المختار في القدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم دار الشريف اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه أجمعين مؤمنان سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه دير ذات خوش قسمة إنسان الله تو ده الله رسول صلى الله عليه وسلم تقران الله ده الله رسول صلى الله عليه وسلم امبير قران الحب من الجانبين دلت الله پاک پر یہ آیات مبارک کی فرمائی ثانی اسنے
دو کس دی غار کې څوک دو کس نو دوی وته ویل دا دو څوک یو ابو بکر دی او رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه دوه یو ابو بکر اذهما فی الغار چې دا دواله په غار کې دغه دواله نه یو څوک دی رسول الله صلی الله علیه وسلم او یو ابو بکر صدیق یہ سفر کے بل سوک ور سر نشتہ ٹول سفر کے یو وہ تلارخی یو خادم دے غلام اور دو کسان مسافر یو دا اللہ رسول یو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ نزدیکت دا دی در پر نزدیکت کے چې دې ځای ته څوک څومره نږدې کېږي الله یې ځان ته رانږدې کوي دا خدای وسیله او سبب ځان ته د نزدېکت رالېږلی قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني د الله د رسول تابعداري کې نو خدای به دې خوښوي الله فرمایي دا اصول دی او دا پا دی امت کی چلی گی تو لمت دی امت تا پارا دی دا دارک چی اللہ پاک سر دا چارا بی تینو نبوت ختم دی دا اللہ دا رسول دی ما او تا تا خو دارک نا دا وی دا سر کینے دا نچل از دا کی ولی تم پیغمبر اسے چی دارک برا بی تکی داری خدا اللہ پاک سر رابطہ دا پیغمبرانی او مت پارا خدا مقرر کردی پیغمبری دتا نزدیش دنا چلی زدکی دتا پا نزدیکت کی دا اللہ نزدیکت او پا دیکی دا ابو بکر نمخ کی سوک نشت بعد اعتراضات پا صحابہ و خلق کی بعد قسمت آغا وقت کی مو مشرکین او کفار او یهود کم یهود چی مسلمانان شوید او سا پوری دا فتنو نا خو ملک نخالی کی چی دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم خپل مرگری توی از یقول لصاحبه لا تحزن دی خپل مرگری توی چی ما یاری گا نو دلته دا اعتراض کی چې دی یریده یعنی په زړه کمزور دا خبره کوي نورې موی زما خدای دې نه کړي چې بی ادبه الفاظ زموږ په خولې راشي او هر قسمه بی ادبي کوي نو دا دې یریده په څه شي خدای پاک دې آیات کې په دې الفاظو کې د دې خبرې وضاحت کړي جامع الفاظ یو حزن دی یو خوف دی دی دوالو الفاظو کی فرق که دی پخپل یریدونو بیا با اللہ پاک ویلیدونو یقولو لصاحبه لا تخف مو یرید موسیٰ علیہ الصلات والسلام چې کله غونټه وته الله پاک وی هم ساتي او غرزو وی غرزو هغه نه اجدها جوړ شو نو موسیٰ علیہ السلام په ځان باندې ویرید چې په ځان باندې ویرید نو الله پاک پته فرمایي لا تخف خذها ولا تخف ویسا ما یریگا سنعیدها وسیرتها الاولى واپس یریگتنا ما اور ویسا
واپس به امسې شي په خپل شکل بش. بل ځکه ویلا يخاف لدي المرسلون پیغمبران ما سره نه یری ولی یری اپا زانو یرید نو ده خوف تکی پکی را ہے چی ده بل ده پار غم جنی اغیط حزن وی یعقوب علیہ السلام ده خپل بچی ده یوسف علیہ السلام ده پار غم جن شو نو فرمائی انما اشكو بسي وحزني الى الله وخوفي نذي بيدي زكا دي ده بلد پارا غم دي تغم وي يريگم يري ده پارم دا تكرا دي خوش ده بلد پارا يري كزان ده خفاوي نو بيابا ده خوف تكرا غلو نا يوسف علیه السلام ده پارا خفاوي نو دلتا ابو بكر صدیق سيب ده رسول الله صلی الله علیه وسلم ده پارا غم جن ده وخفا دي يريگي چه ده تسوك نقصانو حزن تكرا لا تحزن نددي په جواب کې چې رسول الله صلى الله عليه وسلم دي تداوي لا تحزن وما مغم جنك الفاظ اصل کې داسي دا الجاهلان خبري چې دا کوم خبري بيوت رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي ما ظنك بإثنين الله ثالثهما ودي يريغي بما فاغ دو ودي يريغي كي درمي الله فاك دي درمي الله صلى الله ولي يريغي ما تفستويني كي الله فاك مرتبوي زبر اذا خلقنا بچكم الله يعصمك من الناس دي دينا چروان شو او تلل قداس الار باني زي چه پاغي سوك نزي او پا سمندر باني غلار تلي سمندر پا خواك لیکن پیادم پی چه تسوك نزي او دا اکس تا غلار معلومه ده حضور مبارک صلی اللہ علیہ وسلم ما ته فرمایلی چې ګورې مونږ به داسې لار بوځو چې څوک پې نه ځي دلته مکه مکرمه کې ته یوه قافله را رسېده هغې د لرې ځای نه دوی صحیح کړل نو خبرې دوی له ورکړ خلق جمعو دیر چه مو حطول لاری وکتی پیدا نش دا باسو نکی دن دا قافلی والا چرال دیو تویر سمندر پخوا کی دا شانت مختصر یو سو کسانو او سمندر پخوا کی روان دی لیکی یو غد کافر غد پالوان سراقه ابن مالک دیو ایزه پکی نستو آل تا اعلان شوی دی دا ابو جهل پا مشاریک دارو ندوین اعلان شوی دی چی سل او خان با آغا چال ورکو چی چا دی جوندی یا قتل شوی چا قتل نو پا دی که دی خلق چی کم دی بوی چی دا سل او خان سلو خان په هغه وخت سره داسې وو لکه د ټول نه قیمتي جیپ ګاډۍ چې کمی هغه چې سل کې داسې غټ قیمت وو سل غټ قیمتي ګاډۍ چې کمی خلک پکې ګرځي د سردارانو او د غټو خلکو د سفر سیز هغه چې دی نو اوخو دا اوخان په هر ځای کې وګرځېدی شو اس په هر ځای کې نشي ګرځېدی شګو کې بیا او په داسې روانه لار کې دی کې بیا اس سفر داسې نشي کولی او دی اوه له خدای طاقت ورکړی دی هر ځای کې ګرځي او ستړی کېږي مونه
شگی اشنگ کی دی دوبی گین اس دغه پکې اس پکې درا پر وتم خطرې تخپیل خخیدوم خطرې دغه پپ پکې نن خلی مسلسل روان دي په محاوره کې است د ریتی زمکی چې شګی ټوله د شګو جهاز وته اوخته اوخته د شګو جهاز د صحرا جهاز نو دا قیمتي شی و اوخته دی وی چې ما ورته وی چې یاره هغه هوټل ردی شوی هغه په مدینه منورې ته رسیدلی یعنی یثرب ته دا سراقه ابن مالک وی چې څوک څه خبره کوي زه به ته هم دغه خبره کوم خلک تنه تمبوم چې بس دغه خبره نه کوي څوک مطلب مې پکې دا دی چې د اصلو خان ماته ملو شي خلک ته پوه شوم چې هغې دا خبره موضوع ورو ورو بدله کړه یوه زه ته غلې غوندې پاڅېد چې پاڅېدم کور ته راغلم وینځله مې اس ورکړه چې دا بوزه لرې غونډۍ مې ورته وښوده دا د غونډۍ شاته ودرېږه چې دې د خلکو ته نه ښکاري په خپله خو اس نه بوزم خلک وایي چې دغه دې لاړو نو نور به هم راپسې راشي په خپله کور ته دننه شوم او نیزه مې راواغېسته توره مې راواغېسته نیزه خو پېژنې که چې په اس باندې سړی سوري او نیزه ورسره وي نو دا دونه اوږده وي چې ښکته سړی پرې والي شي په ځمکه چې سړی روان وي پیاده هم پرې والي شي په اس باندې چې بل سوري مخې ته راځي هغه هم پرې والي شي نور لرګي چې سپکي او سر کې سوکې چې دی دا د اوسپنې لکه د غشي په شان غشي ولوکي دا خو اوږدی یغه نیزه مې راواغېسته او په کوټه وختم او د کوټې شاته مې هغه نیزه داسې ودروله بره زه بره م وس همې ښکته ودرول او په هغې باندې راوښویدم پهلوه بره د قلا نه پرې راوښویدم په هغې مې لاس وهس او داسې پټ پټ را روان شو او اس مې واغېسته ورپسې را روان شو دی وایي چې زه رورسېدم رسول الله صلی الله علیه وسلم ابوبکر صدیق صاحب د ابوبکر صدیق صاحب په هیبت باندې یو خبل خوا ګوري غم دی مثلا الله د ده د غم ذکر قرآن شریف کې کړی څنګه چې ماتاته وویل لا تحزن ان الله معنا د حضور مبارک غم دی ورسره په ټوله لا و چې څنګه زه ولیدم وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر په اطمینان سره ناست د سره غم وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته په غوږ کې څه ووایي دی ورته ووایي چې هغه د سراقه ابن مالک راغی او توره کلو په لاس کې نیولې ده او غاړې ته یې توره دغه نزې په لاس کې کلو نیولې ده او غاړې ته یې توره راغی رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر په اطمینان سره ناست دي د الفاظ یو ته وي چې په هغه دوه باندې څه خیال چې درې مسره الله وي چې را نږدې شم وایي په هغه کانیزه ځمکه کې په سخته ځمکه کې زما د دې اس د خپې داسې ورننوتې چې سینې په ځمکه ولګي دی دغه شانتې خبرې غمه ناست او دوړې شوې دا دې پخپله وایي مخې سره مې بس نیزه توره وغورځول او منډه مې کړه مخامخ کې داسم د الله رسوله ما معاف کړ حضور مبارک وفرمایل زر معافي خو چې هغې وفرمایل چې معافي د خولې خبرې خو نه وي اخو نبوت دی معاف کېدلو سره چې ما اس ته چک ورکړه سره ووتم چې اس څنګه راووتو اس باندې سور شوم او روان شوم
زان سره ویم چې هغه سن خانو پسې چې ته راغلی اوس به دغسې ځي بیا راته وشم شیطان وسوسه ور واچوله ورته زړه ته چې دا به دې ځمکه کې سچل و دا د دې خیرې یا دغه نه دي حالانکه دې په خپله وي ماته خیرې وکړي دا خیرې د الفاظو حضور مبارک خولې نه وتي و چې دې هغې پسې مخکې نور نه شو راتلی بیا راته وشم په بل طرف داسې راته وشم دغه شان لکه ځمکه وه بیا مې اس دغسې چل وکړه سینه بیا په ځمکه ولګېد بیا مې هر څه پرېښود الله رسوله بیا مې معاف کړه د ډېر ګناهګار خطا کړی بس معاف مې کړه زه معاف یې بیا چې لاړم اصلي مې چک ورکړه بیا راووت په درېیم ځل بیا راغلم چې بیا هم دقه چلو ها دې دوران کې دی وی دی به دا پالونه اچول عربو په زمانه د جاهلیت کې به پال اچو او د پال دی به دا جواري په دې غشو کوله او د پالونه به یې په دې غشو کوله غشي چې په کومه تېری کړي هم یې وخوځول داسې او غشي ترې اوچت هم چې غشي اجازت کوي که نه کوي چې غشې مې راوچت که په هغې لیکلي و الله مه کوه دا کار یا غشي ته غوسه شوم چې ته زما مدد نه کوې غشي پال م صحیح ونه وت او بیا راته وشو په درېیم ځل چې بیا ی بس اوس مې معاف کړه الله رسوله بیا به نه کوم بیا به چر یې نه کوم حضرت مبارک صلی الله علیه وسلم وفرمیل چې معافي ما ورته وویل چې اوس ماله امن نامه ولیکه چې ستاسو ملګري که ما سره مېلو شي چې ما ته څه نه وایي بس ما خپله اراده پرېښوده عامر ابن فهیرة رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل وایي دل امن نامه ولیکه نو چمړې په ټوکړه باندې وله امن نامه ولیکله نو دې وایي چې ما ته رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې د کسرا بادشاه تاج زه ستا په سر وینم او د کسرا د بادشاه بنګړي زه تا سره وینم هغه وخت کې به بادشاهانو د سرو زرو بنګړي چولي او قیمتي هیرې به پرې لګېدلې وې تا سره زه هغه د کسرا سوپر پاور لکه امریکا چې ده او روس چې څنګه دی نو دغه شانتې روم و دا دواله دا سوپر پاور لوی طاقتونو هغه وخت به بادشاه د سرو زرو او قیمتي هیرې به وې دا بنګړي به اچولي وو او دغه شانتې هارونه به اچولي هغه به هم د سرو زرو مرۍ به وې او قیمتي چې هغه د سرو نه ګران وي هغه هیرې به په کې ځوانده وې په مرۍ کې او تاج کې به م هغه وې دغه تاج او دغه بنګړي زه تا سره وینم بیا چې کله دغه وطن حضور مبارک دنیا نه تشریف یوړو دی بیا مسلمان شو وروستو وایي زما زړه کې هغه وخت کې راغله چې د قوم د وجې نه دا د روان د هجرت کوي ملک پرېښود او د کسرا د بادشاه د بنګلو خوبونه ویني وایي دې کې دې پسې ما له خندا راغله وایي د الله رښتینې رسوله څه دې رښتیا ویلي وو چې نن هغه بنګړي زما په لاس کې دي او هغه تاج زما په سر دی کسرا چې فتحه شو ابوبکر صدیق رضی الله عنه دنیا ته تشریف یوړو حضرت عمر سید دغه علاقه بیا فتح کړه او اواز یې وکړه چې سراقه ابن مالک کم نه وای دا تاج ستا په سر دا بنګلی ستا په لاس کې هغه وخت مال خندار له رستو چې څه حضور مبارک ویل خبره رښتیا شي الله یعصمک من الناس په دې طریقه خدای پاک د الله د رسول صلی الله علیه وسلم حفاظت وفرمایي دا د حفاظت ته نسبتونه دي د الله د رسول صلی الله علیه وسلم سره عشق او محبت دې کې دا حفاظتونه دا په دې کې پراته دي او دې کې دا کامیابی ده د الله د رسول صلی الله علیه وسلم په تابعداري کې او په عشق کې
دی کې د خدای پاک محبت مستتر دی، هغه پکې پروت دی چې دلته نږدې کېږي الله به ځان ته را نږدې کوي. الله دې کامل اتباع او عشق محمدی صلی الله علیه وسلم زموږ ستاسو د ټولو نصیب کړي. مؤمنانو، تاسو ته پته ده او بار بار خبره کېږي چې دا اجتماع نو دا قریب شوه، را نږدې شوه. د دنیا مېلمانه دی کې راځي او موږ به د هغې قرباني او خدمت به کو. خپل خپل وس سره، څوک کمزور دی مشر دی، څوک د چا به څه وس رسي خدمت، د چا به څه د چا به څه، نو کوشش به دا کړو چې د مېلمنو به ډېر خیال ساتو. موږ نهاره پېره مېلمانه ښه خوشحاله تللی. تېر کال یو کارګزاري راته چا وروله چې مېلمنو ووي چې تاسو موږ له په خوله کې نولی را نه کړه، نور هر خدمت زمونږ د تاسو اسم کوی. خو زه هم ځواب هم ثواب وشي چې زه درته خبره وکړم، نو کېدی شي زما ثواب به سره خدای ور شامل کړي. نو د مېلمنو چې پکې ډېر خیال وساتلی شي. دویمه خبره دا ده چې مخکې چې کوم ځای کې اجتماع کېده، نو هم موږ په اوبو پسې تللي وو. هغه ځای کې یو سرکاري بور و، په هغې کې موږ درې پیپونه به ورکړو. هغې کې م کله کله چې به ډېر ګڼه شوه، د مانځه وخت به شو، اوبه به کمېدې. په بل میدان کې موږ له څوک د دې درې ورځو دپاره د بور کولو اجازت راکړي او کرایه کړي، دا نو څو ورځې کې به هغه اوبه صفا کېږي او درې بورونو باندې به څونه خرچه راځي. نو که دا موږ تللي یو اخوانو، دا په دې اوبو پسې تللي یو چې هلته سکار په هغه اوبه دي، بس هغې ته به پیپ کېږي، هغې کې پیپونه کېږي. موږ اوبو پسې تللي د اوبو مسله ده پکې اصل کې. دا نه موږ له نورو پارکونو کې اول اجازت نه راکوي، بیا به خرچه به پسې څونه راځي، بیا به څو ورځې کې هغه اوبه صفا کېږي. چې اودس نه وي، لمونځ پکې نه وي، نو اجتماع څه دپاره کې؟ د خدای توجه چې الله ته نه وي، دا ټول کار خو دې دپاره. دومره خلک به څه کوي؟ اودس ماتې سره به څه کوي؟ اودس دا بعضې مجبورې دي چې موږ داسې ځایونو ته ځو، نو دغه وجه ده پکې، هغې کې نوره څه وجه نشته. چې هر ځای کې د خدای د دین کار دی، موږ به ورپسې ځو. که دې خوا نوخار ته رسي، او دې خوا ملکان ته رسي، دې خوا مشرق ته رسي، او دې خوا مغرب ته رسي، چې د خدای د دین کار کوم ځای هلته به ورپسې ځو. لیکن د ځایونو خبره خو نشته. د الله کور په مکه مکرمه کې دي، موږ تاسو ټول هلته نه ځو. مدینه منوره کې د الله محبوب دي، هلته نه ځو. کوم ځای چې د الله محبت تقسیمېږي، که عرض کې هلته به ځو. موږ پکې خپله خبره نه باسي، نو اجر ثواب دي څه کوو. بله دا خبره ده چې کومو کوم ځایونو کې دا مېلمانه ورځي، نو دې ته بستره وغیره تاسو اسم کوی. دلته زمونږ ملګري او زمونږ مقتدیان دیم ښه خدمت کوي، نو سهار چې دا پې وختیس کوی چې پنډال ته زر راځي، مانځه پسې فوره سهار چې ناشته، او د شپې بعضې ملګرو سره پکې بسترینی. دلته مکثر کمې راشي، ځکه دلته مېلمانه د ټول نه زیاتې برم وي، ختم وي، شاته مدرسه کې هغه سید کې دي کوم ډېر، دلته هم کمی. نو چې داسې کوشش کوی، او مشران ناستي چې کوشش دلته شروع چې بستره چاته کمه نه شي. دلته یوازې جومات نه کړه، زموږ ټولې حجرې بیټکونه څومره چې کلي کې دي، او خصوصا زموږ په خیل کې دي یا په هغه خیل کې دي، دا ټول ډکې. نو هر ځای کې مېلمانی، نو د ټولو خلکو کله چې څونه اسبابونه تقریبا ټولې رستي، د دغې وجه نه لږ زیات کوشش پکار دی چې څوک مېلمه پکې بغیر بسترې ډېر ورځو کې، خو یخنی ده لږه، چې بغیر بسترې پاتې نه شي. الله پاک دې اجتماع قبوله کړي، او ستاسو ټولو چې کوم خدمات وکړو کوي او روان دي، الله پاک دې دا ټول قبول کړي، او د بخښنې سبب دې الله وګرځي، او د دې ملک د جغرافیې د بدلېدو سبب دې الله وګرځي. الحمدلله.